Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. Then with the first year the biology number topic ko the topic num de Archaea. Archaea زموږ سره د گریک ژبې د یو ټکي د archaeus نه وتی دی او د archaeus معنی ده ancient very old یا primitive مطلب ډیر زیات پخوانی چې ډیر زیات ټیمي شوی. نو د دې خبرې مقصد دا دی لکه فرض کړه د Archaea نه دی د Archaea چې کومه ارګانیزم دی دا ډیر زیات پخوانی ارګانیزم دی مطلب دا 3.5 بلین اگو دا موجود و 3.5 بلین ایئرز اگو دا د مخکې موجود و دې مطلب دغه شی ډیر زیات پخوانی ارګانیزم دی ځکه ته مونږه Archaea وایو Archaea معنی باندې متاسو پوهه کړی ګورئ د دې نه مخکې چې څومره په دنیا کې اوله ارګانیزم لیوینګ ارګانیزم نو هغه ارسټوټل په دوه ګروپونو کې تقسیم کړو په پلانټ او په انیملز کې ټیک ده نو په دې کې بیا یو ساینټیسټ راغی په 1861 کې جان هاګ هغه راغی او یو نوی کینګډم یې جوړ کړو پروټیسټا هغه ټول مایکرو ارګانیزم هغه په پروټیسټا کینګډم کې کېښود بیا بل ساینټیسټ په 1866 کې راغی او پروکوریاټ چې کوم ارګانیزم هغه پروکوریاټ موږ څه ته وایو چې هغې په خلیه کې دنده په نیوکلس کې نیوکلر ممبرین نه او ممبرین باونډډ ارګانیل هم نه نو هغه پروټیسټا کې دیو یو ځان له ورکوټې شان ګروپ ورکړو لکه فرض کړه دا زموږ څه پروټیسټا جوړه شوه ټیک ده اوله خو دا پلانټ او دا انیمل بیا ساینټیسټ څوک راغی جان هاګ څه چلو کو هغه یو بل مایکرو ارګانیزم لپاره بل یو خاندان جوړ کوم بل یو ګروپ کینګډم یې جوړ کوم چې هغه ته موږ څه وایو پروټیسټا نو بیا بل ساینټیسټ په 1866 کې راغی 1866 کې هغه دلته کې د پروکوریاټ لپاره ورکوټ غوندې کې صوبه یا ضلع جوړ کړه هغه ته موږ ویله مونیرا ټیک ده مونیرا په دغه ټایم جوړ شوه په 1938 کې بیا بل یو ساینټیسټ راغی او دا پروټیسټ او دا مونیرا د یو بل نه جدا کړو د یو بل نه جدا کړو لکه پروټیسټ ځان خاندان شو او مونیرا ځان کینګډم شو دا ځان بادشاهي شوی ښه جناب بیا په 1969 کې بل یو ساینټیسټ راغی په 1969 کې او د هغه ساینټیسټ نوم دی رابرټ وایټ ټاکر هغه ټول جاندار تقسیم کړو په 15 غټو بادشاهیو کې درې لړۍ دا دي څلور 1 2 3 4 یو پکې د پنجاب هم نه راغی نو زموږ څه 4 بادشاهي شو 5 کینګډم شوي مونیرا پروټیسټا او دا پکې پنجابي شو ټیک ده او پلانټ یو انیمیلیا دا 15 بادشاهي جوړ شوي بیا وروسته یې په 1990 کې دا ساینټیسټ راغی کارل اویس 1990 کې راغی او د ټول ارګانیزم په درې ډومین کې تقسیم کړو ډومین زموږ سره د یو اعلی یو ښه کلاسیفیکیشن دی نو هغه چې درې ډومین جوړ نو هغه درې ډومین کې یو ډومین زموږ سره آرکیا ډومین چې موږ نننې ټاپک دی او بل بکټیریا ډومین او بل یوکیریا ډومین ښه جناب نو اوس پتې موږ د Archaea په باره کې خبر کوو Archaea څه شی دی Archaea زموږ سره یو پروکوریاټس دی او پروکوریاټس تاسو پیژنئ چې کومه خلیه ده په دې کې په دې خلیه کې د جینیټک میټیریل نه چاپیره نیوکلر ممبرین نه وي ټیک ده دا پکې هم نه او بل ممبرین باونډډ ارګانیل پکې هم نه کلیر دا تیزه واپس ورانومه چې لکه دا په دې کې نه ښه دا خو Archaea چې څومره ارګانیزم دی هغه پروکوریاټس دی او یونیسیلولر دی په Archaea خاندان کې یا په Archaea بادشاهي ډومین کې چې څومره ارګانیزم دی هغه به د یوې خلیې نه جوړ جانداري ها اوس دا خبره ده لکه کوېسچن رایز کېږي چې یاره بکټیریا او Archaea خو د دې نه مخکې په کینګډم مونیرا کې اوسېده که نه په کینګډم مونیرا کې پروکوریاټ اوسېده پروکوریاټ څوک دي بکټیریا او Archaea دا څوک دا پروکوریاټس دي او دوی په کوم بادشاهي کې اوسېده په مونیرا کې نو دا ولې بیا د بل نه جدا شو دا ډېرې وجې دي ځکه چې Archaea او بکټیریا په منځ کې ډېر غټ ډیفرنس دی د دې په وجه باندې بکټیریا او Archaea د یو بل نه جدا شو نو په هغې کې د ټولو نه غټه وجه زموږ سره د سیلوال ده دا سیلوال دی او دا سیلوال دی نو د Archaea چې کوم سیلوال دی او د بکټیریا چې کوم سیلوال دی د بکټیریا سیلوال زموږ سره جوړ دی پیپټیډوګلیکین نه جوړ دی د دې چې کوم سیلوال دی د دې بکټیریا دی ټیک ده
او د آرکیا په سیلوال کې دا پیپټوګلیکین نشته او دی پیپټوګلیکین تاسو میورین هم ویلی شئ څه شی میورین یو فرق پکې دا شو دویم وجه دا وه چې په دې کې کومه میسنجر آر ان اے په دې کې آر ان اے لکه رایبوسومل آر ان اے رایبوسومل آر ان اے نو هغه رایبوسومل ډېر زیات کمپلیکس دی ټیک ده د دې دا او د بکټیریا آر ان اے سیمپل دی ساده دی لکه دومره کمپلیکس پیچیده نه دی درېیمه خبره پکې دا ده چې په دې کې کومه جینز یا ډي ان اے وغیره ټیک ده جین او انزایمز هغه د ایکوریاټ څخه سمې کوي زموږ چې کومه خولي نو د آرکیا جینز پلس انزایمز دا د چا څخه سمې کوي دا د ایکوریاټ څخه سمې کوي او د دې چې کوم جینز او انزایمز وغیره دي هغه زموږ د ایکوریاټس د خولي څخه سمې نه کوي ډېر زیاتې بدلني بل خبره پکې دا ده چې سیویر هارډ انوایرمنټ سیویر هارش انوایرمنټ لکه دا آرکیا نه ده آرکیا دا ډېر زیات په سخت ماحول کې هم لکه دیو هلته پاتې کېږي دیو که دغه سخت ماحول که دیو ته تا دغه سخت ماحول ختم کوم درې دی که دی به بیا مړه کېږي د ارګینزم نو آرکیا چې کوم ارګینزم دی دیو ډېر په سخت ماحول کې اوسېږي او د هغې به بیا که خیره مونږ دلته ته مونږ ایکسټریموفایل وایو ایکسټریموفایل دا به وروسته وایو که خیري او دا بکټیریا تقریبا په هر ماحول کې اوسېدی شي په نارمل په ماډریټ او په سیویر کې هم پاتې کېدی شي مطلب دیو هر قسم ماحول کې پاتې کېدی شي خو آرکیا صرف په سخت ماحول کې پاتې کېدی شي دا خبره اوس یاد ساتئ بله خبر دا ده چې دوی کې میتوجینسس کېږي میتوجینس مطلب چې میتین ګیس کې جوړېږي موږ میتوجینسس وایو آرکیا ارګینزم چې کوم دی دوی میتینوجینسس کولی شي او بکټیریا میتوجینسس نشي کولی بله خبره ده نو کلوروفیل په دې کې کلوروفیل نشته اگر چې دوی خپل فوټوسنتیز وغیره به کوي خو د کلوروفیل په مدد سره نه په بله طریقه باندې به کوي او دیو کې بعضې کلوروفیل په مدد سره فوټوسنتیز کولی شي کلوروفیل په دیو کې بعضو کې شته لکه ساینو بکټیریا بله پکې اهم خبره دا ده چې نو پیتوجینیک آرکیا چې څومره ارګینزم دي دا چاته بیماری نه لګوي دا پیتوجینیک نه دي او بکټیریا کې سم آر پیتوجینیک اینڈ سم آر فرینډس بعضې زموږ دوستان بکټیریا دي او بعضې زموږ دشمنان دي پیتوجینیک بکټیریا هغه بکټیریا یا هغه ارګینزم چې بیماری کاس کولی شي نو ما تاسو آرکیا باره کې خبرو چې آرکیا پیتوجینیک نه دي او په بکټیریا کې بعضې پیتوجینیک دي او بعضې پیتوجینیک نه دي نو د دې په وجه باندې بیا بکټیریا د آرکیا او بکټیریا د یو بل نه جدا شو د یو بل نه ځان ځانه نو اوس آرکیا ځانه ډومین دی ځانه یو غټه بادشاهي د غټ ډومین دی او بکټیریا ځانه ډومین دی ښه موږ به اوس ته آرکیا ټایپس وایو چې آرکیا په څو قسمه باندې دی نو آرکیا دی په دوه قسمه یو دی ایکسټریموفایل او بل دی میتانوجین ایکسټریموفایل داسې آرکیا چې هغه په هارش او په ډېر سخت ماحول کې اوسېږي هار او هارش انوایرمنټ کې دا اوسېږي مطلب دیو د سخت ماحول څخه محبت کوي هارش انوایرمنټ نو هغه بیا هارش انوایرمنټ کې یا ایکسټریموفایل کې چې کوم آرکیا اوسېږي نو هغه زموږ سره دا د څو قسمه دي 1 2 3 4 5 یو دی ایکسټریم هیلوفایلز ایکسټریم هیلوفایلز هغه ته وایي چې دا په ډېر سخت مالګې والا یا نمکین ماحول کې اوسېږي سالاین څه ته وایي سالاین وایي مالګې ته نو داسې آرکیا چې هغه به لکه دا زموږ چې ماحول دی دا د مالګې والا ماحول دی نو دا آرکیا به په دې کې اوسېږي که فرض کړه دې آرکیا ته دا ماحول ته چینج کړو مالګې ته کمه کړو دا آرکیا بیا هم مري ټیک ده نو ایکسټریم هیلوفایل سالاین لاور او بیا له ایکسټریم ترموفایل دلته کې ترم څه ته وایي هیټ ته وایي لکه دا زموږ څه فرض کړئ یو ګرم ځای دی او په دې کې دا آرکیا ده تاسو پته ده 120 ډګري سینټیګریډ نه والا 130 ډګري سینټیګریډ پورې هم داسې آرکیا شته چې هغه په دې ماحول کې په 130 ډګري سینټیګریډ ماحول پورې هم دا ژوندی پاتې کېدی شي که فرض کړه دې ته دا ټمپریچر ډیکریز کېده کمېده نو دا آرکیا به د دې په بیا ډیت کېږي مري به او بل ایسیډوفایل ایسیډ نه وایي ایسیډ لاور داسې بکټیریا چې هغه د ایسیډک ماحول سره محبت کوي لکه دا آرکیا ده او دا ایسیډک ماحول دی نو که دته دا ایسیډک ماحول کمېده نو دا به بیا مړه کېږي او بل سایکروفایل داسې بکټیریا چې په کولډ لاور ډېر سخت یخنۍ کې هغه ژوندی پاتې کېدی شي سایکروفایلز هغه آرکیا دي چې هغه په سخت یخنۍ کې خپل ژوند تېرولی شي او بل دی ریډیوفایلز هغه آرکیا دي چې هغه به ریډیشن لاور دي هغه به په ریډیشن کې مطلب د هغه نه چې ریز یا ریډیشن پاس کېږي نو هلته هغه ژوندی پاتې کېدی شي دا خو د آرکیا په قسمونو شو
ایکسټروموفایلز یا میتانوجین. د ایکسټروموفایلز ما تاسو ته بیا دغه چې دا مختلف قسمونه په دې ماحول کې دغه ایکسټروموفایل څه ته وایي چې په سیویر او په هارش او په سخت کنډیشن کې دیو ژوندي پاتې کېدی شي. نو هغه ما دغه تاسو ته ایکسپلین کړي. اوس پسې بل 2 نمبر دی میتانوجین. دا داسې آرکیا دي چې دیو په میتانوجین میثین ګیس تیاروي. بس دا میتانوجین په ماډریټ ماحول کې اوسي. ماډریټ دا چې دا به دومره سخت نه وي. ټیک ده. ایکسټروموفایل به دا نه او دیو به CO2 + H2O دا به استعمال کی. د دې نه بزانه دیو انرژي استعمال کی. انرژي ځکه هر کې ژوندې شي د ژوند پات کېدو لپاره انرژي پکار ده کنه. نو د کاربن ډای اکساید او د H2O نو به دیو ځان سره جوړ کی انرژي او دلته کې به ویسټ پروډکټ جوړ شي میثین ګیس به جوړ شي. نو ځکه موږ دی آرکیا ته میتانوجین هم ویل شو. نو دا ټولې خبرې شوې د آرکیا په باره کې. آرکیا زموږ سره یو پخوانی ویری اولډ پریمیټیو ارګانیزم دی او پروکاریوت مطلب چې بده کې ګورې نیوکلیل ممبرین او ارګانیل باونډل ارګانیل سره نشته دی او یونیسیلولر دی. ټیک ده. د دې او د بکټیریا په منځ کې جدایي راغله. هغه جدایي ولې راغله د هغې شپږ وجې بیا ما تاسو ته ویل. بیا ما د دې تاسو ته وویل ټایپس 2 قسمه دي. ایکسټروموفایلز او بل میتانوجین. ایکسټروموفایل بیا مزید په دغه 1 2 3 4 5 په 5 قسمه باندې دي. په دې کنډیشنز کې په دې ماحول کې دی ژوندي پاتې کېدی شي او بل ماډریټ انوایرمنټ کې هم دی پاتې کېدی شي. لکه ډېر زیات سخت چې لکه معمولی شن کمزورې نو په هغه کې لکه هغه کې میتانوجین آرکیا پاتې کېدی شي. میتانوجین دې ته موږ وایو چې دا میثین جنریټر دی. مطلب دا میثین جوړولی شي. میثین به څنګه جوړوي چې کاربن ډای اکساید او H2O استعمال کې ځانه انرژي نه استعمال کی جوړه کې ځانه استعمالي او ویسټ پروډکټ زونه واده وسه میثین کې جوړ شي. نو امید کوم چې تاسو په دې ټاپک پیښ شوي او تاسو ته معمولی غوندې گزارش دی که پرز کا دا چینل تاسو په دې نوی سبسکرایب کړئ نو پلیز دا چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو پوره ګورئ چې پوهیږئ پې او خامخا لایکس ورکوئ. ځکه چې موږ ډېر زیات تاسو لپاره خواري کوو نو پلیز تاسو په یو لایک او په سبسکرایب ول باندې ډېر څه خرچه نه کېږي. تھینک یو. الله حافظ.